ها په دې ویډیو کې زه غواړم تاسو ته هندسي ردیفونه او هندسي سلسلې معرفي کړم. د مثال په توګه د دې لپاره چې تاسو ته اسانه سي زه دلته تاسو ته یو مثال وړاندې کوم. تاسو فکر وکړئ چې تاسو یو بانکي حساب خلاصوئ. د کال په پیل کې پکې څومره پیسې اچوئ ښه، او دلته تاسو ته ګټه درکول کیږي. صحیح ده؟ نو ویلی سو چې څومره پاتې کیږي پیسې د ګټې سره، البته په حساب کې افغانۍ دی، البته ټولې نو په افغانۍ. تاسو په اول کې د کال په اول کې 1000 افغانۍ خپل په حساب کې اچوئ. صحیح ده؟ او تاسو ته د کال په سر د هر کال په آخر کې د سلو څخه 15% حلاله ګټه درکول کیږي. دا یو اسلامي بانک دی، ګورئ چې کله سود ونه کوي، ښه ګټه درکول کیږي. اوس که موږ همدغه ټولې پیسې ستاسو سل وګڼو او په دې باندې 15% نور هم زیات سي که نه، نو دا کیږي 115. وروسته د دې نه زه د 115 اشاري ډول چې هغه 1.05 دی استعمالوم. ښه دې ته پام وکړئ. ښه اوس نو دلته فکر وکړئ چې دویم کال دننه سو، زه په دې کې بیا 1000 افغانۍ اچوم. صحیح ده؟ د کال په شروع کې او دغه 1000 افغانۍ چې ما مخکې کال کې اچولې وې په دې باندې څومره زیاتیږي؟ 1.05 پرې زیاتیږي. نو دا ضرب کوم په 1.05 کې. صحیح ده؟ همداسې دریم کال راځي. په دریم کال کې زه هم 1000 روپۍ اچوم او غیر د دې نه دغه 1000 روپۍ چې ما د دویم کال په شروع کې اچولې دا هم ضرب د 1.05 کیږي. صحیح ده؟ یعنی د دویم کال ګټه هم ماته راکول کیږي د دریم کال په شروع کې. نو زه ورته لیکلی سم چې 1000 ضرب دی همدغه عدد چې 1.05 دی، او دغه د لومړي کال ګټه چې وه که نه 1000 ضرب د 1.05 چې دی، دا بیا هم یو وری بل ضرب د 1.05 کیږي. نو 1000 ضرب دی 2 وری 1.05 څه لیکلی سو 1.05 په توان د 2 ده. صحیح ده؟ دا همداسې ادامه درلودلی سي تر ان کلونو پورې، چې معلوم نه ده څو کلونه به تاسې دا حساب جاري وساتئ. نو په دې کې خو به 1000 افغانۍ تاسې هر کال زیاتوئ. صحیح ده؟ په دې کې به ستاسې د دغه لومړي کال ګټه هم موجوده اوسي. صحیح ده؟ چې په دې کې دغه مشترکه نسبت توان به 1 وي او دلته به 0 وي، او دا به همداسې ادامه لري. ګورئ د جمع علامې ته ښه پام وکئ چې د ټول ردیف په منځ کې سته ده. تر 1000 ضرب ده 1.05 په توان ده n منفي 1 ځکه چې دلته د دغه 1.05 توان د 0 څخه پیل کیږي. دلته د همدې عدد توان 0 دی، نو آخري کوم توان چې موږ نیسو هغه څخه باید n منفي 1 وکړو. نو دغه ته دغه کوم چې دلته ما رسم کړی هر یو یې یو نوم لري. مثلا دغه لومړی پیسې چې تاسې اچوئ یا دغلته هم سته دي، دې ته موږ لومړنی حد وایو. صحیح ده؟ چې په دې ټولو کې موجود ده. خو ورسره چې دی یو نسبت ضرب کیږي، هر ځلې دغه نسبت ضرب کیږي چې دلته 1.05 دی، دې ته موږ آر وایو یا مشترکه نسبت وایو، او دغه هماغه توان دی چې په دې توان باندې دغه ردیف پورته کیږي. اوس راځو د 2 شیانو تعریف تاسو ته ښیو. یو د هندسي ردیف تعریف، صحیح ده؟ او بل د هندسي سلسلې تعریف. ګورئ کله چې موږ عددونه په منظم ډول سره لیکو، مثلا لیکو چې 0 1 2 یا مثلا د دې نه به ښیي چې زه ولیکمه
مثلا 2 او 6 18 50 او نور. دا عددونه چې دي منظم عددونه دي. صحیح ده. دې ته هندسي ردیف وایي ځکه چې په دې ټولو کې یو خاص عدد ضرب سوی ده. مثلا 2 ضرب د 3 کېږي 6 6 ضرب د 3 کېږي 18 18 ضرب د 3 کېږي 50. خو کله چې دغه هندسي ردیف په منځ کې د جمع علامه راسي، یعنی موږ ولیکو چې 2 جمع 6 جمع 18 جمع 50. صحیح ده. او دا منظم عددونه وي. غیر منظم عددونه ته موږ هندسي ردیف نسو ویلی، نو دې ته بیا هندسي سلسله وایي ځکه چې دا لومړی حد 2 ده جمع، بیا دغه لومړی حد ضرب دی او نسبت 6 راکړي لکه 3 جمع، بیا لومړی حد ضرب د داسې یو عدد چې موږ ته 18 راکړي یعنی 3 په توان د 2 چې 9 دي جمع، بیا 2 ضرب د 3 په توان د 3. ګورئ 2 خپله ده 2 ضرب د 3 کېږي 6 2 ضرب د 9 کېږي 18 2 ضرب د 3 په توان د 3 کېږي فکر کوم 28 او 28 ضرب د 2 کېږي 50. په دې توګه باندې موږ اوسو کولای چې هم مشترکه نسبت پیدا کو چې 3 ده، هم دغه توان تاسو پیژند چې آخر کې n منفي 1 کېدلی سي، او هم تاسو پیژندل چې موږ منظم عددونو ته چې په لپسې راغلي اوسي په یو خاص عدد کې ضرب سوي اوسي هندسي ردیف ورته وایو، او کله چې دغه هندسي ردیف په منځ کې د جمع علامه راسي د دې مجموع ته چې دی بیا هندسي سلسلې ویل کېږي، لکه څرنګه چې په دې پورتني مثال کې تاسو ښه په وضاحت سره وکتل.